یو څو خبرې زستا سو مخکې عرض کومه هغه نه بعد اسم ما خام نږدې ده دعا به وشي خبره خلاص. عزیزانو د تقریر مقصد دا ده چې دا دین چې د چا تاسو او مونږ دعواداري د دې حفاظت په هر زمانہ کې الله ورته اسباب پیدا کړل. هر زمانہ یو لک سویری زره پیغمبران الله د دې دین د حفاظت لپاره را لګي. بیا منځ کې بچي وقفه رااله نبی بنو د دې دین حفاظت الله په مارغانو کړي، د دې دین حفاظت الله په ماشو کړي، د دې دین حفاظت الله په باران کړي، د دې دین حفاظت الله په اور کړي. مختلف شکلونو باندې د دې دین حفاظت خدای پاک کړي دي چې کوم اوس تاسو ته پاتې دي. پیغمبر نشتا، مارغان نشتا، ماشی نشتا، ملخان نشتا. اوس د دې دین حفاظت چې ده هغه تاسو ته پاتې ده. تاسو مليانو ته پاتې ده او تاسو د مليانو باډي ګاډي ای تاسو ته پاتې. یو مثال چې د دې دین حفاظت به الله بے یار مددگار په صورت کې په کومه طریقه کول. موسی علیہ السلام پیغمبرو څوک ور سره مرګري نو. فرعون بادشاہ او داسې بادشاہ چې د خدای دعوه کړې و، دنیا ته وی چې زه خدای ما موسی علیہ السلام تعالی اذهب الى فرعون اذهب الى فرعون انه طغى. اے موسی علیہ السلام فرعون تا ورشا داغ سرکشی دا حد نتیر شو، سرکشی داغ تشوا حد نتیر. موسی علیہ السلام ہوئے چھے پروردگار یوازی میں مال جبکی میں لکترت لے صفائیم پکی نشتا قوم بچا اللہ توستا سر ہمیں بہترین معاون او مرگرے جوڑ کرو ہارون وزیرا. ہارون علیہ السلام بستا صحیح ترجمانی کئی ستا رورم دے او ستا ترجمانی بم کئی دا اللہ پا مخ دا فرعون پا مخ. وزیر مطلب دا ای چاگا دا بادشاہ صحیح ترجمان. زمونگ دا ملک دا وزیران غندی نہیں دوی بم خدای تا دا دے خبر جواب برکئی چې د دې ملک د بادشاہ پلاس کې په یو منټ کې اسلام راوستل نشتا یو منټ کې. او دا وزیران ګرځي لارې ورته همواري چې خیری ته د خدای را روان دي او فکر مکوي او کدا دې راغې او کدا دې راغې او کدا دې راغې او کدا دې را روان دي. مونږ مليان هم د خدای ساده مونږ وی چې وزیر صاحب وی کدا دې راغې کدا دې راغې دا به اشتیا را روان چرته نه پلارن. اوس وزیر چې وای ورسیا به چلی کنه دغه چې مولا ډېر خوش فهمه قوم او مولا تاسو دلا صغر تاسو دلا تراشي کټ کې د خرسم لولې او سپین صادر دې په غړولې او راشي چې استاد دا مړه د جنازه او د مولا سکار دی چې صادر ته لري کې یو مړی ګوري ورته ودرېږي به جنازه ده نو تا گویو کړه او خرته د انسان وي مولا ته الله اکبر ٹھیک ده تا گویو کړه چې دې خزه پلانې وکیل کړي دې مولا یې نکاح وتړ
تا گواہی وکړه چې ما میاش لیدلې ده مولا د اختر فتوا ورکړه غم خټول تا جوړ کړی دی مولا خو نه دی جوړ تاسو پوښ نو مولا خوش فهمه او خوش اعتقاد خلق دی او چې رښتیا به څه چلی نو هغه زمانہ کې چې مولا دوکه شوی دی وجه دا ده چې دا لغړ ولا راغلی دي چې دي حالات ښه نه دي مونږ اسلام راولو مولا وی چې دا سوټي پکړ اسلام راولي زه څه بلاواله ورسره مرګره شوی دی چې وخت راغلی دی ته مولا صاحب آرام کینا چرته مالګي او کورکمان د موستا دي خبرو سره څه کار تاسو پوه شئ په خبره وخت کې دی عزیزانو دا کار به تاسو نه الله علی او د دې جواب دی به د خدای په مخ کې تاسو یې ګوره موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام دواړه فرعون ته ورغلل ورته ویل او د خدای دشمنه ته خدای نه فرعون ورته وی چې څنګه خدای نه ما او وګوره اوس موسی علیہ السلام اسمان ته وکړه چې یا الله اوس بچ کی الله ورته وی وحینا الى موسى ان الق عصاك فاذا هي ثعبان مبين ما موسی علیہ السلام ته وحی وکړ ان الق عصاك چې د فرعون دی مخې ته د خپل امسا ورغورځوا فاذا هي ثعبان مبين ناګهانا هغه امسانه یو لوی اژدها جوړ علماء لیکي چې هغه اژدها داسې و چې د هغې لاندې شونډه په ځمکه پرته وه او پا شونډه د فرعون په محل باندې پرته وه دومره دا خوله هرته وه د طبیعت بشري تقاضا دا ده چې داسې محیط شی وګوري فرعون باندې یره راله هیبت کې رالو نه ویارید چپ کئی چپ ویارید او دستونه تجاری شو علماء لیکي چې په دغه ورځ د دې دومره عظیم یاره نه فرعون 300 کرته په دستونو تل دنیا ولیدل چې دا څنګه خدای دې چې خپل دستونه نشي راټینګولای دا خدای دې ته وایي زما عزیزانو موسی علیہ السلام خبر میں کولا فرعون تیوری چت خدای نہیں فرعون ورطا ہوئی چت سنگا خدای نہیں ماں ویراوی سی ووحینا الى موسیٰ ان الق عصاکا فاذا هی ثعبان مبین گھبراؤش اولی سلام ساده بیا لاس کو بیا لرگیش دا معجزه و دا موسیٰ علیہ السلام جادوگر راوست دل سره مقابله ډېر را میدان ته کا جادوگر رااله صاحب لړمانا نو مارانه جوړ کو سره انتری پنتری موسی ولاړو مسکه مسکه کېده چې دوی خپل کرتوتونه پورا کړه الله وایي وحینا الى موسى ان الق عصاك فاذا هي تلقف ما يأفكون ما موسی علیہ السلام ته وحی وکړه چې ته دې امسان د دې مخې ته وغورځوه ناګهانه د هغې نه یو لوی اژدها جوړه شوه فاذا هي تلقف ما يأفكون جادوګرو چې څه جوړ کړي هغه یو سار کو سره ټول وکړ جادوګرو چې وکړه چې دا مقابله خو یا خدای کولی شي یا د خدای پیغمبر کولی شي والقي السحرة ساجدين ټول جادوګر خدای ته په سجده پریوت فرعون ورته وی دا څه وکړه دا ولې وآمنا برب العالمین اے موسی مونږ پر اے فرعون مونږ پر رب العالمین ایمان راوړو فرعون ورته وی چې رب العالمین خو زه ما کنه بلکم خدای دې چې تاسو په ایمان راوړو ورته وی برب موسی و هارون
اے فرعون من پا خدای ایمان راوړو چې کوم د موسی او د هارون خدای دی. فرعون ورته ویلا سنخ په بدر نه مختلف غس کما جادوګر ورته وی کلا سنخ په رانه غس کې عمر شنو بیلا ربنا منقلبون. دغه خدای ته 25,000 جادوګر په دې یو معجزې باندې ټول مسلمانان. زما دیدان فرعون لخکرو کو ورانی سیدہ زمون ټول نظام خرابوي. موسی مخ کې سره د مرګرو فرعون سره فوج ورپسې منډه دریاب غاړه ته وره. موسی وی چې الله اوس بس چل کی الله ورته لوس بیا دې په دې امسا دې دریاب لګ گزار ورکا چې په امسا دریاب وال 12 لارې ورته پکې جوړې. په دې لارو کې مسلمانانو موسی ورخته شو. د اوبو دیوال دی، په دیوال کې یو ډلې وایي چې دا غاخوا مرګري به زمون اوبو وړي، نو د اوبو په دیوال کې ورته کړکۍ وشوې چې روانه مو سي او د مرګرو تم ګوري اوبو نه دی وړي. چې موسی بار شنو فرعون دلته پوه شو چې بیړه مې غر کېږي. قوم ورته وی چې ورځه پې کنه ته هم خدای ورځه وی راځئ. خو چې د دریاب د منځ ته سو فوج ورکوشو حکم وشو بوته چې نیسئ چې ویني आवाज موسی ته وکړو د دریاب په غاړه ورته ولاړو. خدای ته وایه که پرې خو منو تا منما. هغه ورته الان قد ندمت ولا ينفع الندم. اوس پیمانه شوې دا اوس پیمانتیا څه سود نه لري. اوس څه نه قرآن وګورئ. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ. اغا ورځ یاد کئ چې دریاب میں در باندې سیرے کو او تاسو ته نجات در کو. واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون. غرق میں کو فرعون سره د آل او تاسو د دریاب په غاړه ولاړ و یو تماشم کولا. تاسو ورته کته زما عزیزان د دې دین حفاظت الله پامسا په لرګي کړي. د فرعون غو د عظیم طاقت مقابله په یو لرګي شوی. د دې دین حفاظت الله په اوبو کړي. اوبو اهل دین بچ کړو بی دین یې غرق کړه. ٹھیک شو. د دې دین حفاظت الله په اور کړي دي. نمرود په اور کې ابراهیم واچولو اور په گلزار شو. ماشي په نمرود راوست یو ګډه ماشه په سپېګما کې نه نواتو. په دغه ځای کې ورته ناستو بنګ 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 دیوال سره بیډغره والے اغا سر چې خلق ته به وي چې ما ته به سجده کوي زه خدای ما ته به سجده کوي. بیا هغه سر اعلان وکړو چې څوک زما ملاقات تر ازینو خپل پانه د لاس کې وروړي. اول دې زما سر یو څو پڼې وਹੀ بیا دې را سره خبرې کوي. هغه سر د دې دین حفاظت الله په ماشو کړي. د دې دین حفاظت دا ابراهه په وخت کې چې په کعبه فوج کشي کولا او اتیان په ورستو کعبه ورانولا. څوک د کعبه نو عبدالمطلب وې د کوم شي مالک چې زیم زې تاسو کوم او چې د کوم شي مالک خدای دې دغه به خدای منځ کې او علم ترکایفا وای بوکا به اصحاب الفیل. اے پیغمبرا ستا پروردگار کم کارو کو دا خاوندانو دا اتیانو سرا. وارسل علیہم طیرا ابابیل. ڈلے ڈلے مارغان پر آواز تول یو کانے مخوکا کی او دو پا پنجو کی او پاسنا بمباری شروع. ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلهم کعصف ماکول. دا سے بمباری پہ اوکا لکه د غویانو پخپو کې چې غیا پایمال شوی دا سه پایمال کړي. د دې حفاظت خدای په مارغانوم کړي. کته نه مارغان به د دې دین حفاظت کوي. تا الاستا ضرورت ته په دې اسمکه چې تا کې دین وي او ته د دین تحفظ کولای شي. کم قوم چې د دین تحفظ نشي کولای هغه قوم هیڅ ضرورت نشته چې ژوندې پاتې شي بلا اور پسې چې رک شي. امام حسین منی محرم منی هاي ها کو ها. امام حسین دغه د پر خپل ځان قربان کړو. ها کوي د پر اکلم پتندرو لګیدو
عقل در نلاړو سرونه در پورې نه دي قسم په خدای دی چې کاڼي در پورې تړي بالکل لکه سیر کاڼې په یو کوپړای پورې وتړي سر کم دی دا سر دی زه په ایمان درته دا دوی چغې وایي چې مجاهدین افغانستان او په روس ورمنډه کې په روس موس مه ورمنډه کوه په دغه ورمنډه کوه تصریح دا دوی څه کوي وکې د عزیزانو خدای ته وګورئ حقایق د دین وپېژنئ د امام حسین د قربانۍ غرض وپېژنئ بی بی زینب په شلېدلو جامو کې د ابن زیاد مخې ته د دیوال په خوا کې په ځمکه ولې ناسته وه امام حسین خپل سر په کربلا کې ولې کټ کو او د یزید او د ابن زیاد مخې ته سر پروت دی او شونډې ورته په تورو ولې وهي ولې کم شی چې امام حسین غوښته ورته نه میلاوېدو هر څه میلاوېده خو دین نو د بېدینۍ تقلید امام حسین نشو کولی دا شیعه او دا څه ټول خلق ته لري کا حکومت پارام کې نه یو طرف ته ما سره خبره وکا زول خرابین شیعاګانو ولی امام حسین ما وجره دي ولی څه چل دي وکړي دي خلې مچینګوي دي امام حسین ما وجره دي اهل بیت رسول ما شهیدان کړی دي ها چې ما نه دي کړی چا کړی د دوی زړه وي چې دوی کړی دوی وایي چې دوی کړی دا مونږه ولی بدی شوې دا دوی کړی نو ما ته وګورئ که مونږ کړی دي مونږ کړی دي بنګ بنګ مکه وی الله باندې مونږ کړی دي ما ته وګورئ ما ته که امام حسین مونږ شهیدان کړی دی نو مونږ یزیدیان شو کنه هلکه تاسو مونږ ټول یزیدیان شو نو چې مونږ یزیدیان شو او دوی چې دي دا د امام حسین مرګري شو خطیک شو نو ستاسو وایي چې مونږ یزیدیان شو او د محرم ورځ راشي او دوی په دې زنځیرونو ځان وایي کنه نو د دوی په لاس کې خو زنځیر او چاکو نه دی پکار دا چاکو او زنځیر زمونږ لاس کې پکار ځکه چې مونږ یزیدیان دي مونږ امام حسین هم شهید کړی دی او خنجر د دوی مونږ لاس کې او دوی د سینه راته ونیسي ځکه چې مونږ یزیدیان یو نو زبا خنجر لاس کې ونیسم او تبه راته سینه ونیسي بس پته به ولګي چې څوک عاشق دی تیز دا اوس عقل دی زما دې په خدای باندې قسم وي چې اهل سنت والجماعت ترغه پورې خپل منځ درجه د قبول ته نه رسي چې تر څو پورې په اهل بیت درود ویل نه وي ترغه پورې زمان منځ نه قبليږي چې تر څو پورې ما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما منځ نه قبليږي ته څنګه ماته چې ته امام حسین دشمن ته وای چې 12 امامان دي زرا شیدا تمام سنی علما او عوام په دیر سپاره قران در تلاش کدو چې 12 امامان زمون ایمان دي ده کنه ده 12 سره 12 نور کا سلیرشت کا سلیرشت سره سلیرش نور کا تسلوخت کا پاتسلوخ تم در تز قرآن خورم چا تسلوخ زما ایمان لے بیات د سنیانو په تاریخ کې وخایا چې چرته د شیعه بشر ته بدویلی سو خودی شي د سنیانو تاریخ کې وخایا چې د شیعه مشر ته بدویلی ولی د شیعه مشر خو حضرت علی او حسن او حسین دي نو کسونی دې ته بدوي پارټي کې بکافر شي ٹھیک ده نو ریکارډ دی د سنی طبقه چې د شیعه مشر ته چره بدوي هغه مشر ته به بد ضرور وای چې نور خلکو ته وای چې پسینه والو کې جنت ته په خپل یو ټپ ځان لنه ور کوي خبره ده
زه مولا یم اوس تاسو ته یم په دې جومات کې ناستې چیرونو چا چې جنت دخل الجنت تاسو کمیسونه وویسته او په ځان هم راکېښ چې راکېم خو او ما کمیس هم اغوستی دی هسې نو ته خو به جنت ته لاړ شې په دې وهلو زه به کوم فاظم کوم ایمان دی